قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم راء، تلك آيات الكتاب، والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة رعد، درو شریف ہوا ہے. دا مکی سورت تے او 43 آیتونه دی پکې، شپږ رکو دی پکې. مکی سورتونه څنګه چې مخکې هم دا خبره تیره شوې ده چې په دې کې د الله تعالی د توحید، د رسالت، د آخرت، د جنت دوزخ باس ډېری احکامات پکې نی. احکامات دا جائز دی او دا ناجائز دی، او دا سے کوے او دا سے مکوے، دا ټول مدنی صورتونو کې. نو دلتم دا تیر شوی قومونو ته اشارہ او د قشان د آخرت ذکر او د الله د لویوالی او د قدرت ذکر کوي. الف لام میم را، دم حروف مقطعات کې سو پیرے دا خبره تیره شوه چې دې ته مقطعات ځکه وایي چې دا هر یو ټکی ځان ځان لویل کېږي. د دې داسې نه ده چې کنې معنی نشته، خو الله پاک او د الله پیغمبر عامو خلکو ته او دنیا انسانانو ته د دې معنی نه ده ښودلی. دا مطلب نه دی چې معنی نشته، داسې به څنګه چې به د الله کلام او هغه به بې معنی، داسې خو نشي کېدی. خو دا ده چې د انسانانو د عقل او د پوهې او د سمج د دې د حدودو نه بار دی دا شی. د دې وجه محققین علما هغې په دې خبره زور ورکوي چې د حروف مقطعاتو په معنا باندې به د ځان پویلو کوشش هم سړی نه کوي، په دې کې به تفتیش او تلاش نه کوي. نور باقی قرآن د ټول زوت که چې اوس په دې پسې شو. د دې وجې یو ډېر مشهور تفسیر دی، مختصر دی، او مدرسو کې پړاوېږي، کې تاسو به یې نوم اورېدلی، جلالین. دا دوه کتابونه دا پخوا خلکو ډېر زیات داسې برغ به ګڼل لکه چې بس رور خوري، جلالین او مشکات. نو جلالین تفسیر دی او مشکات خو د حدیثو کتاب دی. نو چې په څو نه صورتونو کې په سر کې حروف مقطعات راغلي دي، نو هغه هغه د هغې په تفسیر کې بس یو ټکی وایي. یعنی 29 صورتونه دي، 29 واړو کې دا ویلي دي، 29 صورتونو کې سر کې دا راغلي. د هر یو صورت په هغې په سر کې دا ویلي دي، الله اعلم بمراده بذلک، الله تعالی د دې په مراد پوهیږي، بس موږ نه پوهیږو. تلک آیات الکتاب، دا آیاتونه د کتاب دی. والذی انزل الیک من ربک، او هر هغه شی چې نازل کړی شوی دی تا ته ستا د رب د طرف نه، الحق، نو هغه حق دی،
ثابت دی او حق دی. په دې ځای کې یو ډیره زبردست نقطه ده او هغه دا ده چې دې ځای کې ویلي دي ګوره داسې نه دي ویلي چې دا قرآن چې کم نازل شوی دی تا طرف ته ستا د رب د طرف نه نو دا حق دی, داسې نه دي ویلي. وایي هغه څه چې تا ته نازل شوي دي ستا د رب د طرف نه هغه څه والذي هر هغه شی چې تا ته نازل شوی دی ستا ته د ستا د رب د طرف نه الحق نو هغه حق دی. نو دا دې ځکه ویلي دي چې پیغمبر علیه السلام باندې د قرآن نه علاوه ام څه نازل شوي دي. ګوره چې په ساده پښتو کې هغې ته مونږ حدیث وایو. قرآن په خپله ویلې دی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. دا پیغمبر د ځان نه خبرې نه کوي ګوره, د ده د خولې نه وتلې هر خبره د الله تعالی د وحي مطابق ده. د دې وجې نه یو مسله زوتول پکار دی. قرآن کې خو آیتونه شپږ زره څه د پاسه دي, دا 666 چې کوم مشهور دا ټیک عدد نه دی ګوره, 6200 دي څه د پاسه. دا 666 خو دا ده چې تاسو ختم قرآن له مقرر روستی که نه, دا خو گواز باندې چې دغه کوي. نو هغه چې هغه ردم خپل برابرې نو 666 سره خو اشي برابرې که نه, 6666 ردم کې خبره برابری کې نو ځکه هغه داسې وایي که نه. نو قرآن خدای مخې ته پروت دی وش ماره که دا 666 6200 څه د پاسه. نو دا ده چې آیتونه خو ټول دا دي او پیغمبر علیه السلام باندې وحی نازل شوی ده په خپله زندګۍ کې په دې 23 سال کې 24000 پیرې. نو دا نور څه دي؟ او بل دا چې دا آیتونه هم چې 6200 څه د پاسه دي نو دا خو داسې نه چې کنې یو آیت ځان ځله نازل شوی دی چې کنې د دې نه مونږ 6200 وحی جوړې کړو. دا خو روغ صورتونه پکې یوه پیره کې نازل شوی دی. نو د دې نه مطلب دا دی چې دا 24000 پیرې وحی نازلې ده. نو دا څه دي اوسه د دې وجې یو ښځه وه, نو هغې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ته وویې چې ما اورېدلی دي چې پیغمبر علیه السلام د دې نه منع کړې ده او بلکې لعنت یې ویلی دی چې لعن الله الواصلات والمستوصلات. الله په هغه ښځو لعنت وایي چې کومې ښځې په خپل ویښتو کې نور ویښته ګډی, د ویښتو د اوږدولو دپاره نور ویښته په ویښتو کې ګډی چې کم سیمې اوږده شي. نو چې کومه ښځه دا کار بل لکوي نو هغه هم لعنتي ښځه ده, او چې کومه ورته ووایي چې ما لی وکړه نو هغه هم لعنتي ښځه ده. دغه شان پیغمبر پاک په واشمات او مستوشمات باندې هم لعنت کړی دی, او هغه دې ته وایي چې کومې ښځې خال لګی پوخ خاله لکه د کوچو به پخوا لګاو که نه, اوس به هم کېدای شي لګی کوچی په تندي یا په زنه یا په مخ, دا ناروا دی حرام دی. د هغې جدید شکل چې دی نو هغه ټیټو دی که نه, اوس یې په مشین کوي او پخوا به یې په ستنو منو په دغه کول حرام دی. دا دغه شان هغه ښځې چې هغې د خپلو مخامخ دو غاښونو په منځ کې رو کوي, دا بره دوه غاښه چې دي دې ته ثنایا وایي. نو چې داسې یو سي شی څه بلیډ او یا څه شی راولي او د دې په دې منځ کې وي پخوا به داسې کول چې د دې په منځ کې رو پیدا شي, دا د ښایست دپاره چې دا ښکلی ښکارمه. او بل داسې نور دغه یې ویلي دي. نو دا ښځې ورته ووایي چې دا خو قرآن کې نشته, دې نه پته ولګېده چې پخوا هم د غمیدي خویندې وې
ودا شيخ القران كنيشتا اغموي بلان كي شيخ القران كنيشتا نو اغو توي جتا قران نه لوسته نو تزه کدا سي وي نهي وته لوسته مده نو ويتا پکه دا ايت لوسته دي چې وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا چې پیغمبر د تسوې هغه بمنه او چې د سنم منې کوي هغه نه منې کوي نو زه گواہی کوم چې ماته دا اوریدلې دي چې په دغه دغه خزو باندې پیغمبر لعنت کړی دی نو اره یو شی په قران کې نواله به ته منې پیغمبر په لعنت کړی دی کنه او پیغمبر د الله نماینده دی کنه نو دا نه پته ولګیدا چې والذی انزل الیک من ربک اگر شی چې هغه تا تستا د رب د طرف نه نازل شوی دی الحق هغه حق دی او دا ډېر یو خبیث نظریات دي چې اوس په دې دنیا کې را ګډ شوي دي چې بس هغه به منو چې کوم په قرآن کې منکرین حدیث چې ورته وایي او په دې هندوستان کې د دې آغاز او د دې بنیادی خښته چې دنیا هغه سر سیدی خې ده د انګریزانو ټټو هغه او هغوی وله داسې سر ورکړی دی چې اوس یې ته څوک لرکول نه شي که هسې دې ووایي چې سید احمد خان کنه بیا څوک نه پېژنې ګورې سر سید به سره سر به سره وای که نه دا سر خطاب خو هغوی بلا خلکو له ورکړی وو خو ده پورې سم کلکن خلولی دی نو د دې انکار حدیث لومبی خښته په دې برې صغیر پاک و هند کې هغه ایښې ده او بیا عبدالله چکړالوي او سړی تیر شوی دی بدبخت هغه وو اسلم جی راجپوری او بیا زموږ په دې رستنی دور کې غلام احمد پرویز وو هغه ډېره فتنه خوره کړه او د هغه هغه مریدان او دغه چې کوم دي نو هغه اوسه پورې ځای په ځای شته په دې مردان کې هم شته ځای په ځای د هغې یو رساله به راوته طلوع اسلام په نوم باندې هغه یو لوی ملحد او زندق سړی وو پرویز او د هغه د وجې نه د هغه هغه مقلدینو ته پرویزیان وایي نو دا انکار حدیث په دې باندې رد دی دا آیت هر هغه شی چې نازل شوی دی تا ستا د رب د طرف نه قرآن یوازې نه الحق نو هغه حق دی کنی دا الحمدلله تر وناسه پورې په ټول قرآن کې د منګک د حرمت ذکر شته چې منګکان به نه خورې نو بیا دی له به نه سور کی کنه منګک هم مزیدار داسې سوچو غړو کې به ولې سور کو چې وی خوري ځکه چې د قرآن قرآن کې خو د منګک نشته چې منګک به نه خورې د خر ذکر په کې نشته چې قرآن کې خو په امانت قرآن کې صرف د خنزیر ذکر دی حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر بس د خنزیر نه علاوه خو د بل جناور ذکر نشته نو د سپی ذکر په کې نشته چې نه به خورې د پیشو ذکر په کې نشته دا باقي چې څونه حیوانات دي د چندق ذکر خو په کې نشته نو بیا چې د خان سره کوي خوره چې نیانې هم خود داسې هم خوره نه نه پیغمبر موجود دی کنه یو یو شی بیان کړی دی نو دا والذی انزل الیک هغه شی چې تا ته نازل کړی شوی دی ستا د رب د طرفه حق دی ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون و اکثر خلک په ایمان نه لري الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله غزات ته چې پورته کړی دي اسمانونه بغیر د ستنې نه چې تاسو یې غني وینه دا ستنې نشته چې تاسو یې وینه او هغه اسمان ته ولاړی او دا اسمان پیټینګ دی نو دې مطلب دا نه چې غني دا ستنې دي چې هغه خلک نه ویني خوشته نه نه الله تعالی قادر دی نو دا اسمان او درو د ازمکه او د دې په دې منځ کې چې سدي د ټول پشپګ روزه کې جوړ کړو سو مستوا علی العرش او بیا په عرش باندې غلبه وکړه استوا خو دې ته وای چې یو بنده په کټ کې یا په کرسی کې یا په یو تخ باندې داسې کینی او بس ډډه ولګی شاته او داسې روغ برابر کینی استوا برابر یې دو ته وای نو دې ته استوا وای او دا کار خو چونکې د جسم سره خاص دی کنه یو جسم یې کنه د بنی آدم مثال په تور هغه په یو کرسی کینی او شاته ډډه ولګی نو دې ته استوا وایي الله تعالی خو د جسمانیت نه منزه دی د دې وجې نه د دې معنی دا ده چې الله تعالی په عرش باندې غلبه وکړه عرش د هغه د اقتدار
یو علامت یو مرکز نور اللہ تعالیٰ سے پارش ناس نہ دے والا عیاذ باللہ اللہ پارش نہ دے ناستہ. وسخر الشمس والقمر او اللہ تعالیٰ مسخر کری دی نور او سپو میں. مسخر دو معنی لري, یو ستاسو په خدمت لګولی دی دا معنی ده, او دویم ستاسو په اختیار کې درکړی دی, تاسو له په غیبه باندې قابو درکړی دی, دې تم تسخیر وای. او دا دواړه معنی قرآن کې شته دی. دا ځای کې عثمان څه ده, وسخر الشمس والقمر نور او سپومے ستاسو په خدمت کې لګیا کړی دی, نورم لګیا دی د انسانانو خدمت کوي, سر راخیږي د نور د وجه نه د فصلونه پخیږي, او د نور د وجه نه سر چې سړی نور ته ناست دی نه هغه بوډی وه نو یخنی شوی وه ډېره زیاته, نو بس چاره وسته وو ښه مزیدار اور بلېده او بس هغې ته خوا ته کینول نو چې را توده شوه که نه نوړی ښه شه نو یې خدایه په دواړه جانه اور راکې. نو په دې ورځو خو چې سړی نور ته ناست دی خو بس مزې به کوي که نه, نو دا نور ستاسو په خدمت کې لګیا کړی دی. والقمر او سپومه ستاسو په خدمت کې لګیا کړی ده, زمونږ په قابو کې نه دي, زمونږ په اختیار کې نه دي, مونږ هیڅ نشو کولی وسا زمونږ په خدمت کې لګیا دی. او بل آیت کې چې دی نو هغې کې ګورې دغه معنی ده بله چې مې ته وکړه چې ستاسو په قدرت کې ایو شی در کړی دی. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. چې سړی په سورلی کینی نو د دې دعا مطلب دا دی چې پاکی د هغه ذات لره چې دا سورلی زما په قابو کې را کړې ده. نو لکه په اس باندې سورې منو چې زه ولې واګې داسې کوم نو داسې کېږي, چې داسې کوم داسې کېږي, او دغه شان موټر او ټریکټر او دا ټول اوم دي که چېرې خدای ته د دې دا قابو زما د لاس نه وېسته نو بیا به یو اس په شل ته نه روان وړی. نو دا او انا الی ربنا وما کنا له مقرنین, مونږ د دې په قابو کې راوستو ولې نه وګورې الله ولګېد, او دا څیزونه یې زمونږ په قابو کې راوسته. نو دې ته تسخیر وایي, زمونږ په قابو کې راوستل. نو الله مسخر کړی دی نور اوس په مې کل یجری لاجل مسما, دا ټول چلیږي په یو نیټې مقررې پورې, یو مقرره نیټه ده او تر هغې به دا نورم چلیږي او سپومۍ به هم چلیږي, او دا ټول نظام روان دی تاویږي. زمونږ دا سولر سیستم دی, د دې نه چاپیره نه سیارې تاویږي د اوسنۍ سائنسدانانو د وینا مطابق, او هرې سیارې سره بیا خپلې خپلې سپومۍ دي. د ځمکې سره یو سپومۍ ده او د مشتری سره اته سپومۍ دي, یو راخیږي بله کوزیږي. مشتری پکې یو سیاره ده که نه, نو هغې سره اته سپومۍ دي, او دا سپومۍ لګیا دي د خپلو خپلو سیارو نه تاویږي, او سیارې لګیا دي ټولې د نور نه تاویږي, او دا نور لګیا دی د کهکشان نه تاویږي, څه چې مونږ ملکی وی وایو ګلیکسیز دي, او په هغې کې ټریلینز ستوري دي, په کربونو ستوري دي. دې الله ویل دي وإن من شيء إلا عندنا خزائنه, داسې هیڅ یو شی نشته چې ما سره د هغې خزانې نه وي, د ستورو د نورونو او د سپومو او د کائناتونو خزانې چې هغه آیته ده وما یعلم جنود ربک الا هو, ستا د رب خزانې په هغې باندې سیوا ستا د رب نه هیڅوک خبر نه دی چې دا به کم کم ځای کې دي او څنګه څنګه دي, دا څه نظام دی, دا څه روان دی. د دې وجې نه په یورپ کې او په دغه وطنونو کې چې کم خلک اسٹرانومی سره تعلق ساتي کې بلا شي خلک مسلمانان شو فلکیات, ځکه چې هغې هغه نظام ته ګوري او هغه خپل هغه تجربه گاهونه دي که نه, او هغه هغه کم دوربینونه دي او په هغې هغې کم څه ته ګوري یو چېره دا ټول شی په یو خاص جکړبند کې روان دی, سوال نه پیدا کیږي چې د هغې نه د یو سیاره د هغه دایرې نه بار وځي چېرته, نو دا خو څوک دی چې دا هر څه روان کړی دي که نه, دا هر څه په خپله روان دي. نو بس هغه بیا سوچ کوي د دې په نتیجه کې مسلمان کېږي, او هغه ډېر کره مسلمان وي بیا, ځکه چې هغه علا وجه البصیرت مسلمان شوی که نه, زمونږ په شان خو نه وي. یدبر الامر, الله تعالی د ټول نظام تدبیر کوي. یفصل الآیات,
او تفصيل د آیتونو بیانای لعلکم بلقاء ربکم توقنون. د دې لپاره چې تاسو د خپل رب په ملاقات باندې یقین وساتئ. دا ټول نظام تاسو د لپاره جوړ کړی دی. انما الدنیا خلقت لکم. دا ټول نظام تاسو د لپاره جوړ دی. و انما خلقتم للآخره. تاسو د آخرت لپاره جوړ شوی. وهو الذي الله غزات مد الارض چې هغه ځمکه راښکلې ده. ځمکه یې راښکله او فراخ یې کړه. وجعل فيها رواسي او په دې ځمکه باندې درانه بوجونه کېښود. رواسي دا د راسیتون جمع ده او درون بوج ته وایي. حدیث کې راغلی دی پیغمبر د خدای فرمایي چې الله تعالی ځمکه پیدا کړه نو دا ټوله لقیده. نو دې باندې غرونه کېښودل نو هغه خو درانه درون شی و نو هغې سره ځمکه ودرېده او دا غرونه پیدا داسې ایخی دی او داسې په مقرر کړی دی لکه بنی آدم چې په یو شي میخ ټکوالي. قرآن هم غرونو ته میخونه ویلي دي ول جبال اوتاد اوتاد میخونو ته وایي. نو دی په مقرر کړی دی. نو فرشتو ته نن تپوس وکړ وایي خدایه دا څونه مضبوط شی دی جوړ کړی دی چې په هغې د ځمکې دا رپرپې ودرېده. د دې غرونو نه مضبوط شی هم شته وې او اوسپنه ده کنه. اوسپنه په غر کې سورې کوي وې خدایه د اوسپنې نه مضبوط شی شته وې او اور په هغې اوسپنه ویلې کېږي وې د اور نه مضبوط شی وې او اوبه دي که نه هغې باندې اور مړ کېږي وې خدایه د اوبو نه مضبوط شی وې هوا هوا اوبو ته اړامه شي که نه. دې سمندر ته چې دا سایکلون چې ورته وایي که نه په پښتو کې ورته څه وایي د هوا سایکلون یې که نه. هسې ورته اړام شو په دا دا په مخه کې ده نو دا دا سونامي مونامي خو دا خو اوبه خو په خپله نه راوچتېږي. دا خو ورته هغه طوفان اړام شي او بس دا اوبه راوچتېږي وې خدایه د دې هوا نه هم مضبوط شی شته وې او د هوا نه مضبوط شی زما د مؤمن بنده هغه صدقه ده چې دی په ښي لاس ورکړي او ګس لاس ته خبر نه شي. هغې کې د دې ټول کائنات نه سیوا زور دی. نو دا خو ورپسې یو حدیث ما هسې وي خو لکه دې باندې درانه بوجونه یعنی میخونه پې ټکوال وانهارن او نیرونه پیدا کړه. ومن کل ثمرات او د هر قسمه میوونه جعل فیها زوجین اثنین په هغې کې جوړې پیدا کړې. دا زوجین د دې مطلب دا دی چې نر ماده پکې پیدا کړه. نو دا د خدای شان دی په دې ټولو سیزونو کې نر او ماده دي ښه تر دې چې په دې ګلونو کې دي په کجورو کې دي. په کجورو کې دومره زبردست دي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله مدینې منورې ته تشریف یوړو نو خلکو په کجورو کې سترګه لګوله یعنې دغه نه به دغه جدا کړو هغه به دې بل ته ولګو که نه قلم چې ورته وایي د مذکر هغه سترګه به هغې بل سره ولګوله دې ته تعبیر النخل وایي. نو پیغمبر پاک ورته وایي دا څه د پاره کوی تاسو اوس د پیغمبر کار خو کجورې کرل او دغه نو که نه خو بل سمیشن نو وې دا جی د دې لپاره کوو چې دا دې کې پیداوار ډېرېږي وې مه کوی سړیا پرېږده بس نو بس ای ښه ده نو پرېښوده. نو کال لاړو کجورې ونه شوې یو ونه کې به درې کجورې ځوړندې وې بله کې یو شپږ به ځوړندې وې. نو هغې بیا راغله وې جی تاسو وایي چې مه کوی او مونږ ونه کړو اوس کجورې نشته. نو پیغمبر علیہ السلام ته فرمایل وی انتم اعلم بی امور دنیاکم د دې خپل دنیا په دې کارونو تاسو په خپله پوهیږئ. دا خو زما د شریعت مسله نه کړې چې کنې دا ماته کنې خدای وحی کړی وه چې دې ته ووایه ما خو ویي چې کنې دې نه بغیر به هم کېږي اوس دا سب نو ملا شریعت او قرآن او حدیث خو د دنیا د دې کارونو سره کار نه ساتي چې اوس دا بل په 220 ولټیج بلیږي په 110 دا خو د الیکټریشن کار دی د دین خدای سره څه واسطه نشته. دا خو دنیایي کارونه دی. نو خو دا ته پته ولګېده چې په هغه وخت کې هم خلکو دا پیژندل چې دا مذکر څنګه ده او دا مؤنث څنګه ده. نو دا په دې ټولو سیزونو کې په ګلونو کې په میوو کې په دې هر یو شي کې دا دی تر دې پورې چې تاسو ته پته نه وي نو زه به درته ووایم چې په کورکمان کې نر او ماده یي
په کورکمان کې نو په کټوی کې ګورې ماده کورکمان لګي ښه دا مطلب نه چې که نر چا وړو که نو ابا پکې نه لګي که نه خو کټوی کې دا لګي او نر کورکمان چې دی که نه هغه د زخم دپاره ډېر بهترین شی دی چا په ګرده کې او په بل ځای کې دن نه دن نه زخمی که نه او کورکمان پیو کې سړی واچي اوس کې یو دوه درې پیرې اوس کې تاسو دن نه دن نه سړی هغه واقعده هغه خوږ ځای له ځان رسوي بس دغه شان په خارج کې هم د دغه دپاره پوره دغه کوي د انټربیاټک کار کوي زخم دپاره چې سړی پیو لګې اکیمی به هم درته ښیم خو دا پکې پېژندل غواړي ګورې او که نه داسې نه چې نر کورکمان وي نو هغه به ګیروي او دا د پساریانو کار دی نو زوجین اسنین په هر یو څیز کې جوړې پیدا کړې دي او بیا یوغ شي لیل النهار شپه راخوري په روز باندې شپه راخوره کي او روز په پټه کې بیا روز راخوره کي شپه ختمه شي ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون په دې کې نښې دي د هغه قوم دپاره چې څوک فکر کوي څوک سوچ کوي او غور او فکر کوي الله ویلي دي ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض د ایمان خاوندان خو د ځمکې اسمانونو په تخلیق کې سوچ کوي چې دا کوم نظام روان دی او دا څه دي له په هر یو شي کې غور او فکر کوي وفي الارض او په دې ځمکه کې قطاع دا قطاع د قطعي جمع ده او قطاع په اردو کې هم استعمالیږي قطع زمین که نه د ځمکې یو ټوکړه یو دوه جرې به ځمکه به مثال په طور یاده کړو نو دا یو قطع شوه متجاورات دا جار چې کوم دی ګاونډي ته وایي جار نو د متجاورات دا معنی ده چې دوه قطعې ځمکه یو بل سره پیوس لګېدلې دوه قطعې دا دوه جرې به دا دوه جرې به هغه یو کې نه راخیږي هغه بله زرخیزه یا کې راخیږي نو دا چا زرخیزه کړه او هغه بله چا بنجر کړه دغه شان برغ ځمکه ولاړی او تخم پکې یو شان واچولی شي او د یو هغه فصل چې دی نو هغه خوږ نی غنم خواږه نی یا جوار خواږه نی د هغه بل طرف هغه خواږي او برغ ځمکه ده اوبه ورته یو شان ملاویږي نور په یو لګي چا دا فرق پیدا کړه چې دا به ځمکه خوږ فصل کوي دا مزیدار نه کوي دغه شان و جنات من اعناب او باغونه د انګورو و زرع او فصلونه و نخیل او کجورې سنوان و غیر سنوان سنوان دی ته وایي چې د ځمکې نه یو شاخ بس مون راوتي او بیا په دو تقسیم شوي داسې په یو کجوره کې دا ما لیدلی تاسو هم لیدلی د مونډه چې راوتي که نه په دغه ځای باندې په دو تقسیم شوي داسې نو بیا دوه ونې جدا جدا ولاړې یا مونډې یو وي او د کمال خبره دای چې هغه یو شاخ کجوره مزیدار یو هغه بل شاخ نه ښکلې بس دا وې د هغه قدرت دی نو او بل وغیر سنوان او بعضې داسې چې هغه یو غوره په نی غتلي بس یعنې سنوان دا مطلب چې دویم شاخ ورسره نی بس یو ونه په بره تلي بس لکه عام طور د کجورو ونې دغه شان دي او دا اخیری ټکی چې دی نو دا هغه خبره ده اصل یسقا بماء واحد اوبه ورته ټولو ته یو شان ملاویږي نو دا خو یو ذات دی یو قدرت دی چې په لیش په یو لیش کې دی خو ام ولاړي دې خوا ورسره د کریلي بوټي که نه مثال په طور خوا کې ورسره مرچکی او اخوا بیا کینوي اوبه یو شانې نور په یو شان لګي د سپومې رڼا په یو شان لګي هوا په یو شان لګي اوبه ورته یو شان ملاویږي او املا هغه املا به سړی د ډېر خوږوالي نه خوله نه شي ور وړی
چې خو شونډې سوځوي او هغه مرچکې خو سړی لیونۍ کوي. نو دا څوک دی چې دې یو له تریخ خوند ورکوي شین رنګ والا ورکوي او هغه له خوږ رنګ ورکوي خوږ خوند ورکوي او ژیړ رنګ والا ورکوي او دې نری نری شی راوباسي او هغه ام غټ روزي او خوږ یو سره هندوانې نو په ځمکه چې پرته یې یا خالق لا یزال د پاسه شین د پاسه ټوله شنه پکې بیا سره په هغې کې زڼي په هغې کې خوږوالی په هغې کې اوبه او هغه اوبه خوږې ټولې او هغې کې هغه جالې غوندې باقاعده که نه او د تیلي په شان نرې ډکې ورته تیلي د دې ځمکې نه د تیلي په شان ډکې هندوانه خو نوره په ځمکه پرته یې که نه ځمکې نه خو هغه نه راوچتې دا خوږوالی اخو د هغه ډکې او هغه ډکې که دې په کنچی وو نه هغې نه خو اوبه نه راځي هغې نه اوبه نه بهېږي نه ته خوږوالی بهېږي نه پکې سوروالی نه پکې شینوالی نه پکې زڼۍ او دا ټول نظام د دې ډکې په ترو باندې روان دی هغه هندوانې ته اوبه او خوږوالی دا ورته ټول میلاوېږي هغه یو ډکې هم د هغې د پاس د هغه شینوالی سبب دی هم دننه د سوروالی سبب دی نو خو یو ذات دی چې دا ټول کائنات او دا نظام یې روان کړی دی د دې وړوکي سیز نه د کهکشاګانو پورې دا ټول نظام د هغه په قبضه قدرت کې دی او چلی او د چا امداد ته ضرورت نشته ونفضل بعضها على بعض في الاكل امونګه بعضو له په بعضو باندې فضیلت ورکو د دې مطلب دا دی چې بعضې خوندونو له په بعضې خوندونو باندې فضیلت ورکو بعضې یو شان خوند کې راځي بعضې بل شان راځي چې څوک ډېر دغوی که نه ماهر وي هغه ته هغه له سترګې پټې کړه نو چې چک ته ووي نو دا پلا کابل والی دی او دا کواټې دی دا خوند نه ورته پته لګي دا خوند په دې کې چا پیدا کړه ان فی ذلک لآیات په دې کې ګورې زما د قدرت نښې دي لقوم یعقلون د هغه قوم دپاره چې څوک د عقل نه کار اخلي د موقع مناسب چې دی نو خلق د سیزونو نه عبرت اخلي خو چې څوک د عقل او د فهم نه کار اخلي مفتی تقی عثمانی صاحب لیکلی دی وایي زه امریکې ته تللی وم نو هغه چې زما کوم مصروفیات وو اوس او نو بس هغه او چې هغې نه فارغ شوم نو بیا زه یو عجیبه ځای ته بوتلم داسې مونږ خو امریکې ته نه شو تللی خوب کې بلوړ شو که نه خو که بلفرض لا مړو که نه نو هلته خو به چېرته لرې مري خورو او چېرته مونږ باندې بس څه کوي او خو دی چې و نو وی ما ته یې وی چې راځه تا نه ساته بوزو ناسا پیژنې که نه یعنی چې کوم ځای نه خلایي شټل ځي بره خلا ته خیږي او دغه دی سپومۍ ته خیږي او مریخ ته خیږي او ټوله دنیا باندې چې هغې خپل کوم کنټرول راوست دی د جالي کنټرول که نه دا چې اوس مونږ مثال په طور په ګاډي کې روان یو هغه موبایل کې هغه دغې که نه میپ نو باقاعده ښځه وی وی داسې ته وشه تا شو هله شمه کار څه نه خبر ده ګورې هغه سړی روان یې هغه وتی دغه ځای کې ته وشه نو دا خو مونږ نه دی جوړ کړی که نه دا خو پاکستان نه دی جوړ کړی دا د هغې یو نظام دلته په هوا کې ګرځي او ګلې اړه اوسې او توت کوي بشخالی او دا ټول معلوم دی آشنا کار ده که نه نو دغه سیستم چې د هغې په کومه ځای کې دی نو هغه ناسا ده او هغه ځان لیو دنیا ده او هغې نه چې ور دننه شي نو بس هغه ځان لیو عالم دی وی هغې ته دننه کړم نو بس هغه خو ځان لیو دنیا وه او څه قصه وه بس هغه بار دنیا نه به ته کټ شي چې بس بار هم لاسه شته خو زما یو شي ته خیال راغی او هغه دا و چې په دې ټول د نظام کې زه ور دننه وم که نه نو ما چېرته پولیس والا ونه لیده نه مې چېرته ټوپک ولیده نه چېرته پولیس والا و چېره دلته د ایسی سی سیکیورټي میټیورټي ایسه نو نو خیر چې هغه ما په هغې کې کوم وخت تېرو هغه مې تېر کړه او هغې راته هغه سیزونه خوله چې دا خلا ته چې ځي نو داسې چلي او دا
چې واپس راووتم نو هغه چې زما سره څوک نو هغې ته مې وویل چې یاره دلته خو د سیکیورټي هیڅ انتظام نه و. وی چې واپس راوباسلم نو په هغه ګیټ باندې لیکلي وو چې دی دې ځای ته چې سړی وردن نه شي نو داسې ځای په کې نشته چې ته زموږ د نظر نه پناه شې کنې. دې کې داسې ګوټ نشته چې کنې ته به هغې ته ځې او د هغې نه به ته زموږ د نظره به ته پناه یې کنې. هر ځای یو نظام لګېدلی دی او هر سړی چې کېږي بس اټومیټیکلی. نو دلته څوکړق نه شي والی نه پولیس ته حاجت نشته سیکیورټي ته. وی چې دا خبره مې اورېده که نه نو اوس دا چې زموږ په شان خلک یي که نه نو هغه به وایي چې یاره خو بس د امریکې خو امریکا خو امریکا ده نو هغه به داسې وایي که نه او هغوی ته څوک رسي. خو ما چې دا اورېده وی ما ته د قرآن دا آیت یاد شو ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. د انسان د خولې نه چې یو خبره هم راوځي نو ګورې زما د طرف نه یو تیار نماینده ولاړ دی او هغه ستا د ارس اوري وینې ګوري او هغه لیکي لګیا دی کرامن کاتبین لګیا دی او زه درته پخپله هم ګورم لا تأخذه سنة ولا نوم نه لا له خوب ورځي او نه په پرکالي راځي. دغلته خو به دا نظام چې ته خراب هم شي خو دا نظام خو نه خرابیږي. نو چې سړي ته دا احساس وي چې یاره هر وخت یو سترګه ده چې ماته ګوري نو دا مې چې دا وایي که نه چې ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون. دې بوټي ته او دې ته او دې ته او د دې خوند ته او د دې رنګ ته او د نظام ته او د هواګانو ته او بارانونو ته او ورېځو ته او اسمانونو ته او مځکې ته د ټولو هر څه ته چې سړی وګوري او د الله قدرت ورته یاد نه شي نو په کار دا چې دا وویلی شي چې دکې اوس عقل نشته او که نه دې د عقل نه کار اخلي نو په دې ټولو سیزونو به دې الله وپېژني. وان تعج نو اوس چې کله هغه دومره قادر ذات دی چې دا هر څه کوي او دا ټول نظام چلی نو د هغه دپاره دا څه ګرانه ده چې انسان مړ کړي او دوباره بیا جم دی کړي. دا انسان چې نو چا پیدا کړ د خټو د لوټو د ذراتو نه دی راووت که نه د پلار نه دی پیدا شوی دی او د مور نه نو هغوی خو خوراک کړی دی نه خوراک خو دغه دغه یې خوړلی دی که نه دغه لرې خوړلی دي او د هغې نه دی پیدا شوی دی که نه غنمې خوړلی دي جوارې خوړلی دي وښې خوړلی دي نو چې د هغې ذراتو نه د ده دا موجوده وجود په وجود کې ما راوستی دی نو که دی ختم شي په دوباره زه بیا دی پیدا کړم نو دا څه د تعجب خبره ده دی کې څه تعجب دی. ټویټا موټر والا لکه سړی جنګېدلی موټر بوزي که نه او هغې بیا دوباره ریفرنش کړي بیا ول رولی نو خلک به تعجب کوي چې دا دې څنګه جوړ کړه بیا نو دا پړومبي ځلی چې جوړ کړی دی او دا موبایل کې چې یو هغه خراب شي او کال کې دن هغه کوي که نه سوت وایي سوت وارنټي پکې که نه او هغه دلته مصري نه شي سمولی او بیا هوا سامسنګ والا لور کې چې هغه کپنه ته واپس اوسي هغوی بیا روغ کړي هغه به ته بیا هم نه پېژنې چې دا زما هغه دی او ما قشان نه وي بوي نو دی کې بس څوک دا تعجب کوي چې دا د څنګه بیا نه وی که نو سر وخورې نو ته خو پړومي ځل هم جا جوړ کړی دی که نه پړومي ځل خو هم ده جوړ کړی دی نو په دوباره بیا نشي جوړولی نو چې خالق پړومني ځل انسان پیدا کړی نو په دوباره بیا نشي پیدا کولی. ان و ان تعجب نو د تعجب خبره دا نه ده چې دا انسانان به بیا پیدا کوي د تعجب خبره ده د خلکو دا اعتراض دی چې دی وایي څنګه به پیدا کوي نو اعتراض خو په دی پیدا کیږي چې خدای مو تاسو د اعتراض څنګه پیدا شه د الله په قدرت که تاسو و ان تعجب او که ته تعجب کوې نو فعجبون قولهم نو تعجب خو د دی په دې قول دی اذا کنا ترابا چې مونږ کله خورې شو انا لفی خلق جدید نه مونږ به په نوې پیدایش باندې پیدا کیږو اولئک الذین کفروا بربهم دا هغه خلق دی چې دا اعتراض څوک کوي چې دوی د خپل رب نه انکار کړی دی اولئک الاغلال فی اعناقهم او سټونه به سټونو کې به د دوی اغلال پراتی یعنی توق توق چې ورته وایي یعنی یو کړی داسې په سټ کې هغې ته زنځیر لګېدلی نو مرے کې چې کومه پرتی هغې ته توق وایي ښه توق په لاسونو کې چې کومه وي هغې ته اتکړی وایي او په خپو کې چې کومې هغې ته بیړی وایي نو دا اغلال چې دی نو دا هغه توق ته وایي د مرغې
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أو دا خلق بدوزخياني وبايك ما ميشي ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة أو دي پتلوار باندې غواړي عذاب د خیر دراتلو نه مخکې مخکې دا مضمون قرآن کې ډېرې پیرې دی ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين دی وی عذاب به کله راځي اته چې وایي عذاب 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 نه به کله راځي نو دی په تلوار سره غواړي عذاب قبل الحسنه د نیک د خیر دراتلو نه مخکې مخکې وقد خلت من قبلهم المسولات او د دینه مخکې ډیر مسولات تیر شوی دي مسولات هغه ایام او روزو ته وایي چې په کومو باندې په قومونو عذابونه راغلي نا خو بلا شی تیر شوی دي وإن ربک لذو مغفرة للناس او بشک ستا رب د مغفرت خاوند د خلکو دپاره علا ظلمهم باوجود د هغې د ظلم خلک ظلم کوي د الله سره ظلم کوي د الله سره شرک کوي او په خپل منځ کې په یو بل ظلم کوي د هغې باوجود الله پاک مغفرت کوي وإن ربک لشدید العقاب خدا دا چې هغه سخت سزا ورکولو والا هم دی ویقول الذین او وایي هغه خلق کفرو چې کوم کافران دي لولا انزل علیه آیة من ربه ولې نه نازلیږي په ده باندې یو د قدرت نخه د ده د رب د طرف نه د دې خبرې دا مطلب دی چې د دې خلکو دا خیال دی چې مونږ څه وایو نو پیغمبر به آ قشان معجزه مونږ ته پیش کوي ګورې حالانکه دا د پیغمبر ذمہواری نه ده چې دی به د خلکو د فرمایش مطابق دی ته معجزه پیش کوي هغه شی چې په هغې باندې د خلکو ایمان راتلی شي هغه عمره پیغمبر پیش کړي ګوره خو دا خو به بیا یو سړی یو شان مطالبه کوي او بل سړی به بل شان کوي او بل سړی به بل شان کوي نو دا پیغمبر دې ته ناستې په دنیا کې چې دی به خلکو ته دا څیزونه پیش کوي ښکاره کوي به ورته معجزات نو دی حسی معجزات غواړي حسی مطلب دا دی چې هغه سیزونه چې په سترګو ښکاري حالانکه هغه حسی پیغمبر پاک ډیر کله ته پیش کړی دی ګوره د دې نه لوی په کائنات کې معجزه کیدی شي چې پیغمبر علیه السلام په آسمان کې سپومه دوه ځایه کړې ده قرآن کې ویلي دی اقتربت الساعة وانشق القمر قیامت را نږدې شو او سپومه دوه ځایه شوه و ان یرو آیة یعرضوا و یقولوا سحر مستمر او که دی د دې نه علاوه بل څه نښه هم زما د قدرت ووینی نو دی به وایي چې دا یو جادو دی ځکه چې هغه سپومه په منځ دوه شوه او نیمه د غر نه یو خوا لاړه او نیمه بل خوا پاتې شوه نو چې هغه نه منونکي وو د چا په زړه الله مهر والی وو نو هغې وی زمونږ خدا خیال و چې ستا دا جادو صرف په ځمکه چلیږي دا خو آسمان کې هم چلیږي او بیا دا ووایي چې دا جادو په دې مکې خلکو باندې وچلو خیر دی په دې کې یو قافله راورسېده چې هغه مکې ته راتله نو هغې ووایي چې یاره ناشنا کار وشو بیګا یا بله شپه مونږ را روان وو آسمان کې سپومه دوه ځایه شوه نو ابو جهل وایي او هو ما خو که دا جادوی صرف په مونږ کړی دی دی خو په قافلې والو هم کړی دی هغې ته په صحرا کې هم سپومه دوه ځایه ښکاره شوې ده نو چې چا باندې خدای ټاپه والی نه هغه هغه ته خو کار څه پیش کوي نه هغه خو نه مني اوس هم داسې ده سر وطن غرې که نه قبه کوي ولا او چې چا په زړه کې د طلب هغه پوټې غوندې چنګاري م وي یو سړي که قدرې د طلب هغه نه خدای محروم نه پرېږدي نو په هندوستان کې یو سړی و او هغه په خپله په خپل محل باندې د پاسه ناستو بادشاه و راجا و مالیبار د مالیبار راجا او هغه په دغه باندې بره ناستو په محل باندې یو ښځه ورسره وه او دې کې اسمان کې سپومه دوه ځایه شوه یو ټوکړه خو لاړه بله دې خو او په هغه باندې قیامت شو چې داسې دي داسې چلو شو نو نور خو هغه بادشاه وکتو نو بس جوړ فوراً چې راکو شوی دی او سبا سارې د سپایانو ټولګي جوړ کړو وی دنیا کې خوارش ہے الیس مشرق او مغرب او شمال جنوب ته خوارش ہے دا څه چل شوی دی دنیا کې ما خو دا تماشه ولید اس په مې په منځ وشو یو خو لاړه یو دی خو ایو سات پس بیا را یو ځای شوی دا څه چل لے. نو یو ډول پاږي کې
مکه ته ورسید نو هلته خبر شو نو واپس چې خبر راوړو نو دې بیا تلی نه شو ځکه چې هغه خو به د هغه خپلې څه مجبورۍ وې هر څه چې او داسې سفر څه آسان کار هم نه په هغه وخت کې خو د دې ځای نه نو هغه هغوی ورته ووایي چې دا خو هلته یو سړی پیدا شوی دی او د هغه پیغمبر دی او دا د هغه د معجزې په طور دا کار شوی دی خلک یې دغه چپکول کنه چې خپل مخالفین او دغه وی ښه دا خو پیغمبر پریشا دی چې د هغه ځای نه دغه دغه دومره مؤثر دی چې دلته ما ته سپومید دوه ځای ښکاره شوه ما لیدلی نه دی زما پې د دې ځای نه ایمان دی د مالی بار راجا زه نه پېژنم خو زما په ایمان دی نو ده کې هغه یو سړي که قدرې هم وکړه نه د طلب هغه نو په هندوستان کې مسلمان شو ابو جهل ورسره دیوال په دیوال اوسېده هغه وی دا وګوره جادو ته وګوره کوم ځای ته جادو رسې نو دا خلک وایي چې ته بس قدم اوچتوا معجزه ښایا دا دا د الله قانون نه دی چې قدم په قدم د خلک معجزات ښایي پیغمبره او دله نه راغلی هغه خو د یو هدایت د دعوت دپاره راغلی چې تاسو هدایت ته راوبلی ولکل قوم هاد انما انت منذر ته خو یرولو والی ته خو به خلک د الله د عذاب نه یری بس ته خو د دې دپاره راغلی ولکل قوم هاد او د هر یو قوم دپاره یو هاد وی هاد نه مراد هدایت کولو والا هادی د هر قوم دپاره الله پیدا کړي د دې نه یو خبره معلومیږي او هغه دا ده چې په مهذبه دنیا کې د دې خبرې امکان شته دی چې د عیسی علیه السلام نه مخکې په دې دنیا کې زمونږ په دې ته مشرق وایي که نه مشرقي دنیا کې بعضې کسان بطور پیغمبر الله رالیږلي مونږ ته نشته پته د هغې د هغې نوم په قرآن کې نشته د هغې نوم په حدیث کې نشته خو د دې آیت نه معلومیږي چې الله ویلی دی ولکل قوم هاد مونږ د هر قوم دپاره یو هادي رالیږلی دی نو چې د عربو دپاره یې رالیږه د فلسطین د خلکو دپاره یې رالیږه د اردن د خلکو دپاره یې رالیږه نو که په هندوستان کې یو رالیږلي خو دا به ګورې د عیسی علیه السلام نه مخکې ګورې دا ځکه چې د عیسی علیه السلام نه وروستو د پیغمبر پاک نه علاوه بل پیغمبر نه راغلی د عیسی علیه السلام او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم منځ کې شپږ سوه کاله دی دې شپږ سوه کاله کې پیغمبر نه راغلی بل دې ته فترة الرسل وایي یعنې د پیغمبرانو د انقطاع دور نو که راغلي نو د عیسی علیه السلام نه مخکې به راغلی او په دغه سلسله کې دوه نومونه چې دي که نه نو دا لږ دا به ووایو چې لږ واضح دي تاریخی اعتبار سره قرآنی او حدیثی اعتبار سره نه ګورې قرآن او حدیث نه دی ویلی خو تاریخی اعتبار سره چې په یو باندې خو مولانا ابوالکلام آزاد بالکل تصریح کړی ده چې دا دی نو تصریح خو پې نه ده په کار خو بنده دې داسې ووایي چې یاره که ای نو زما په ایمان دی او هغه راغلی دی په ایران کې او د هغه نوم دی زرتشت زوروستر او دا هغه دین او دا هغه مذهب چې کوم دی نو هغه دڼې ونې شو خلکو چې دی نو کوپر شروع کړل که څنګه چې اوس عیسایان په کوپر اخته دي که نه په قهر اخته دي یهود او عیسایان نو دغه شان هغې هم په غضب اخته شو او کفر او شرک شروع کړ نو آخر کې د اور عبادت شروع کړ مجوسیان شو نو دې نه معلومیږي چې دا په سر کې ځکه چې کله یو شی د مذهب شکل اختیاری کنه نو دا خو شاته صحیح کنه خو هغه بیا بګړو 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 نو آخر کې ته بل څه جوړ شي یو سړی بل ته په غوږ کې وی بات نو هغه ته بل ته وی بات نو هغه بل ته وی بات نو آخر کې بات انګړ شو نو دا مذهب چې نو دا خو چې داسې په شا شا ور پسې زی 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 نو آخر کې د دې هغه اوریجن خو د دې ټکی خو چې دوه سوه کاله تیر شو پنځه سوه کاله تیر شو بس هغه شی ګډوډ شو بس ارس تبا شو نو مجوسیت دا خو کفر دی شرک دی د اور عبادت دی د الله نه بغاوت دی دوزخیان دی مجوسیان خدای چې دا که په ابتدا کې شي او په شا سړی ځي نو د دې امکان شته چې دا د زوروستر هغه خلک یې ځکه چې یو بله طبقه ده چې هغه قرآن کې هم د هغې ذکر شوی دی صحابین
صحابی نو صحابی اصل کې تاریخی مسئلہ دا چې دا داود علیہ السلام امتیان دی ګوره دا ملت داودی والا دی او هغه چې نو د ستورو عبادت کوو بیا د سپومه او د ستورو عبادت کوو نو دا خو دا غنه دی ویل خو پس هغه پس سپېړې پکې تیرې شو بس کو پر شروع شیر شروع څنګه چې عیسایان د عیسی علیہ السلام عبادت کوي یا د مریم عبادت کوي نو دا یو زوروستر دی او دویم چې دی نو دویم یو بل سړی دی چې هغه په هندوستان کې دی او د هغه باره کې دا خبره مختلف داسې تاریخی خبر هغه کې ذکر شوی ده کپل کپل وستو چې وته وایي دې ته قرآن اصل کې نوم ویلی دی ذوالکفل کفل چې دی نو هغه ذوالکفل نو هغه په هندی کې یا په بل دی سنسکرت ژبه کې نو بس هغه دغه شو اومګلی رومګلی شو نو یې نه کپل جوړ شو او دا د دې هندوستان سړی دی او د راجا زوی و بس هغه د وطن نه تللی و پلارې بادشاه و او کپل وستو نو دا ممکنه ده چې دا خلق الله تعالی را لېږلي دی علاقو ته او پیغمبرانی خدا ده چې مونږ په یقیني دغه نشو کولی چې ګنې یقیني دی چې سړی اوس د ګنې ووایي چې کپل وستو علیه السلام کنه نه نه داسې نشو ویلی ځکه یقیني پته نه لګي خو د دې آیت نه داسې معلومیږي چې الله تعالی په هر قوم کې او په هر مهذب ځای کې یو پیغمبر را لېږلی وي ہاں دا چې کله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ته راغی نو دې د ټولې دنیا د قوم دی پورا دنیا د امت ته د قیامت پورې هر یو انسان د امت ته نو بیا د بل پیغمبر ضرورت نشته ډاکټر اسرار صاحب نما اوریدلی وو چې زمونږ په کلی کې دې د یو کلی وو په هندوستان کې یو ځای دی حصار هریانہ صوبه ده هریانہ او د هغې ضلع حصار کې دی پیدا شوی دی بیا خو هجرت کړی پاکستان ته ډېره قابله کپره ده ډاکټر اسرار احمد نو هلته کدایی شوی وه او انګریزانو هلته زاړه د غرو باسلي لکه څنګه چې دلته دا منجو دړو او دا ټیکسلا کې او دا دغه زاړو پخوانی دغه رشتې دي نو آینوي هغې دا یو نتیجه رئیسته ده چې د دې ځای د دې آثارو نه او د دې کلي د دې کنډراتو د دې حالت نه داسې معلومیږي لکه دلته چې عذاب راغلی نو داسې اجتماعي عذاب چې راغلی نو دا عموماً د پیغمبر د نه منلو په وجه باندې راځي نو دې نه معلومیږي چې دغلته هم یو پیغمبر کیدی شي ځکه چې الله ویلی دی لکل قوم هاد د هر قوم دپاره الله هدایت ورکولو والا رالیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم را تلك آيات الكتاب دا آياتنا دا كتاب دي والذي انزل اليك او هغه سوچ نازل کړی شوی دی تا ته من ربك استاد رب د طرفنا الحق نو هغه حق دی ولكن اكثر الناس لا يؤمنون لیکن اکثر خلق ایمان نه لري الله الذي الله غزات ته رفع السماوات چې پورته کړی دي اسمانونه بغیر عمدن بغیر دستنونه ترونها چې تاسو یې ووینه ثم استوى او بیا یې غلبه وکړه على العرش پارش باندې وسخر الشمس او پکارې لګیا کړی دی نور والقمر او سپومې کل یجری دا ټول چورلی لأجل مسمى د یو نیټې مقررې پورې یدبر الامر هغه انتظام کوي د کار یفصل الآیات تفصیل بیانی دا آیتونو لعلکم
د دې لپاره چې تاسو بلقاء ربکم توقنون د خپل رب په ملاقات یقین ولرې. وهو الذي او الله غزات ته مد الارض چې ځمکه را خکلې ده وجعل فيها رواسيا او پیدا کړي دي په دې درانه بوجونه وانهارا او نیرونه ومن كل الثمرات او د هر قسمه میوونه جعل فيها پیدا کړي دي پکې زوجین اثنین جوړې دوه دوه یغشی اللیل النهار را خوروي شپې لره پر ورځ باندې ان فی ذلک بے شک په دې کې لآیات نخری لقوم یتفکرون د هغه قوم دپاره چې فکر نه کار اخلي. وفی الارض او په دې ځمکه قطع ټوکړې د ځمکې دي متجاورات یو بل پورې لګېدلې وجنات او باغونه من اعناب د انګورو وزرع او فصلونه ونخیل او کجوري سنوان دو شاخه وغیر سنوان او یو شاخ یسقا چې اوبه کیږي بما ان واحد په یو اوبو باندې ونفضلو او مونږ فضیلت ورکو بعضها بعضو د هغې لره علا بعض په بعضو باندې فی الاکل په خوراک کې ان فی ذلک بے شک په دې کې لآیات نخی دی لقومی عقلون نو اغا قوم دا پارا چی دا عقل نکار اخلی. و ان تعجب او کچر ات تعجب کے فعجبن قولهم نو تعجب خود دی دا خبر دا ایزا کننا ترابا آیا هر کل چی منگ خوری شو ائنا لفی خلق جدید نو آیا مونږ به په نوې پیدایش پیدا کیږو. اولئک الذین کفروا بربهم نو دا هغه خلق دي چې کفر کړی دی د خپل رب نه. و اولئک او دا خلق الاغلال توقونه به وي فی اعناقهم د دې په سټونو کې. واولئک او دا خلق اصحاب النار خاوندان د اور دی هم فیها خالدون او پدې کې بدی همیشئ. ویستعجلونک او دی په تلوار غواړستانه بالسیئة عذاب قبل الحسنة د خیر نه مخکې. وقد خلت او په تحقیق سره تیر شوی دی من قبلهم د دین مخکې المسولات د عذابونو مثالونه. و ان ربک او بشک ربستا لزو مغفرت للناس خامخا خاوند مغفرت ته د خلقو د پاره. علا ظلمهم باوجود داغی د ظلم. وَإِنَّ رَبَّكَ أَوْ بِشَكَ رَبْسْتَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ سَخْ سَزَا وَرْكُولُ وَالَدِهِ. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ وَيْهَغَ كَسَانْچِ كَافِرَانْ دِي لَوْ لَا أُنزِلَ عَلَيْهِ وَلِنَ نَازِلِيگِ پَدَبَانْ دِي آیَةٌ يَوْ نَخَدَ قُدْرَتَ من ربه د رب د طرفنا. انما انت منذر بشک تیرون کی. ولکل قوم هاد او د هر قوم د پاره یو هدایت ورکول والوی.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. خدایا گناہوں نے معاف کیے، یا اللہ پاک مونگا ٹولو بخی، یا اللہ پاک دا پورا امت مسلمہ مغفرت ہو کے، یا اللہ پاک دا دنیا و دا آخرت دا فتنوں نمو ساتے، یا اللہ پاک زمان دا نظر حفاظت ہو کے، زمان دا زلو حفاظت ہو کے، یا اللہ زمان دا غگنو حفاظت ہو کے، یا اللہ زمان دا سوچنو حفاظت ہو کے، یا اللہ زمان مال جان وخ زمان صلاحیت ٹول دا دین دا پارا استعمال کے، دنیا را لپا آسانے بانے را کے، او زمان قربانی زمان وخ زمان ہر سا دا خپل دین بانے قربان کے، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سنتو بانے دا صحیح عمل کولو توفیق را کے. صلى الله عليه وسلم.